تاسو روډ وای چې نه اسی خپل کې او تاسو زکو م تاسو دې ته روډ وای تاسو ته پوسو کې تاسو روډ ویل شي دې ته مو روډ نشو ویل دې ته روډ ویل چې دې روډ کول روډ ته وین دي تدا ډیر خراب دی او ټول ګاډي تباہ کړ میر مقام صاحب ته دومره ډیر نوم دی ری دومره لوی نوم دی ری دومره په خخه پوزیشن پاتې شوی وزارتونه د سرم ډیر پاتې شو سانوي حیثیت دی ری په دې ګورنمنت کې ستا دومره شانګلہ دا پکار د دې شانګلہ په شان ځله خوړو وین دی دغه پور جزرات لمه دی کروڑې پور خسی رالو او دی خو جرالو نو مریض په ګاډي کې د څه چغه والی چې لگا هغه خ بیمار شو مونږ وګورو دغه زمونږ د کاپر باندې روډ دی داګه دا شوک دي سبزی منزور کو بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پا شاپور کی ولاڑی مجی پا کم روڈ سے پرون ما سفر کرے دے زوت روڈ نہ وے مدیوت روڈ وائی زوت نہ ہم دے ٹولی صوبے پشان دے شاپور ہم ڈیر بد حال دے صفا دا دا کنا دے دی پدی جے کیم دخل کو استحصال کی گی زوت روڈ ز کنا ہم تاس تے وس پا کیمرا وخے ما کتا سو وتوائے جو ستاسو مرضی او د دوی نه تپوس کوم چې دا دوی تپوس نه کی کده دوی دا نمائندگان چې شوګ دی هغه تپوس نه کی دا راته وایي چې ټایم سمرو شو د دې خراب د دې بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نه اول خصوص شکریا دا کو چې تاسو راغله او زمنګ د دې علاقې دا کانا ویلی دا تقریبا 50 یونین کنسول باندې مشتمل ده او د دې د ټول نه پستونځو کې د ټول نه غټه ستونځه چې دا غا د دې روډ دا تقریبا لس کالو نه سیوا کیږي چې مطلب دا د دغه سي دغه ښکار ده او دا علاقه به شکه نمائندگان شته خو بیا هم د دې هغه کوم محرومیان چې دی او خاص کر ضرور د اتر وسه پورې نه د شکار په صحه پورې شروع شه ده او هغه هم ډیر د سستروي ښکار دې د تاسو روډ وای چې نه اسی خپل کې او تاسو زکو م تاسو دې د روډ وای چې یره دا کوم منظر شه دا خو روډ نه ده دا بالکل لکړنه راتو دی او د مونږه جوړه د کړنه راتو تاسو د دې نماینده ته ویلې دي چې د خدای لپاره د روډ چې دې په دې کارو بالکل زمنګ صوبائی حکومت نمائنده دی اوس څنګه هغه بیللې دا شوکت چې سوزه هغه په تیروتی دور کې د دې لپاره دا روډ یا چولې دی په ډې پې کې صوبائی ډې پې کې دا د کروڑا ټو اجمیر او کروڑا ټو چکیسر نو دا کارو مست باغ سلسله کې روان دی او د دې نمخ کې هم څه حد پورې پکې تکار شه د بلک ټاپینګ زی په دې شم دی ټول نمخ کې استاد یو جیان باندې تاسو را لې او زمنګ د کانا او د شاپور د خلکو استونځي هغه خلکو ته مخامخ کوي څوک چې د دې ملک واکدار دي تاسو ته پوسو کې تاسو روډ ویل شي دې ته مو روډ نشو ویل دې ته روډ ویل چې دې هغه روډ کول روډ ته وین دي بهرحال کار په روان دی اکاس مې کمپنی اگست دی په 11 ستمبر په دې ټنډر شو په نگران حکومت کې دې ټنډر شو دې خبرو کې نه پریوز دا چاو کار چا چو کو انجینر مو غام پن راولې ابل چا راولې او صرف دا خبره کو چې مونږه دوی ته څه مسئله ای نو هغه په کار ده چې مونږ ته ووایي ځکه کریټیو کنسلټنټ دی دی او سی این ڈبلیو پروجیکټ دی د شانگلہ سی این ڈبلیو نو پېښور چې کوم دی او سره اکاس نومي کمپنی چې دا روډ کوي نو مونږ هغې سره ډېر میټینګونه وکړو مونږ ټول سیاسي خلک چې دی په دې کې که سماجي دی که د هرې طبقې خلک دا پکې مونږ شامل کړو چې دا زموږ سړک دی په دې سیاسي سکورینګ نه کوو سیاسي سکورینګ چې څوک کوي هغه به فنډ ورکړی به خپل سیاسي سکورینګ کوي به د پلټۍ د پلیټفارم نه کوو خو کم از کم دا په کار ده چې په دې کار تیز شي دا کوم ځای چې تاسو ولاړی دین تاسو بره لاړ شئ داسې حالات دي چې په دې باندې خلک بوتلل څوک اپریشن وکړي چې ډیلیوري نو هغه په لارو کې وشي او په دې چې دا کوم ګاډي چلیږي نو هغه قد ده چې دې ګاډو ته شړیو ګوري به دې چې ورشاپ ته لاړ شي دوی پته لګي دې سر څه کیږي سر په فرست اپ تاسو شکریا دا کو چې تاسو دلته موږ راغلې او موږ دغه کارونو چې کوم د زموږ سر چې کوم هغه غلط کارونه کیږي تاسو داغه مخنیوي کوي کوم وګورو دغه زموږ د کاپر باندې روډ دی داغه دا شوکتي سبزی منزور کو هم هغه ټیګدار زمونږ په دې روډ باندې خپل هغه فنډونه وسیر او ځان له تښتېدلې دغه سي پرون په ایوان کې زمونږ د ډیر محترم د ګلاب شاپوري سي په خوله باندې او د دې په وینا باندې چې دی ام پی ار ارشاد سي ته وینا وکړه غوي په پرون په ایوان کې زمونږ په دې روډ باندې आवाज پورته کړې ده او دغه आवाज یې کړې ده چې زمونږ دا روډ دی جوړ شي نو موږ ټول عوام دغه یو غوښتنه کوو چې برای مهرباني وکړئ زمونږ دغه روډ جوړ کړئ ځکه چې موږ د برغه چشلو نه خپل مریض راکوزوم شاپورا پورې هغه زما مریض کو 20% هغه کې هغه بیمار دی هغه 40% کېږي کدي ځګه نه خپل مریض منګوري تالپورې تر سو موږ ته ډیر زیات مشکلات دي خپل مشرانو نه د غوښتنه کوي چې برای مهرباني وکړئ زمونږ د دې روډ حل وباسه روډ ډیر زیات خراب دی او هغه زما منګوري نه مریض راويستو نه دی دغه پورې جزرات لمه دي کروڑې پورې خسي رالو او دی خو چیرالو نه مریض په ګاډي کې د څه چغه والی چې لگا هغه خ بیمار شو دغه زمونږ مهرباني چې زمونږ دا روډ جوړ کړي زر تر زره تیز شي کار دي تاسو تکلیف د دې روډ نشته جی سره ډیر زیات تکلیف دی
لکه میاش کې خو زمونږ ټیرونه خو ګران دي خو میاش کې لکه خامخه ټیرونه والا ډیر زیات تکلیف دی او بل زیات تور د کروڑې نه والا شاپور پر روډ مو ته ډیر زیات تکلیف دی دا دی روډ نه دا ته تکلیف شته ډیر تکلیف دی راته دا ډیر خراب دی او ټول گاڑی تباہ کړه او څکار مار پیچ سکوم نه کین حکومت ته زمونږ دا خواست دي چې په دې روډ لګ مونږ لګ لګ کارو کې ډیره بخی د دې روډ نه راته تکلیف شته یاره په دې روډ مونږ ډیر زیات مشکلات دی مونږ دا درې ټیری زیات راشکا چلو او ټول کندې کندې دې کله راشکې دوه درې بری بری ځای کې دا راشکې کارټیشن دی به مونږ باندې په دې کې مونږ ډیر زیات ګنا دا چا دی نه نه بس د حکومت دی نو نور د چا دی دا کورړې نه خطیو یو ګنډې نه زیات چو دی ګاډي پورې نه خطیو رو دا زمنګ دا غریبای حال دی مزه خو به پرون را لم م ډیر زیات په تکلیف اوس پکیم ریسک دی خدای ما ګاډي لګه خودي خوشو تلی وی دا شو دی کدا مشران مو ددی یا لاول همنګ دوی په خپل بیا زمنګ سیاسي مشران ودی دی او په دې علاقه کې تاسو ته پته ده چې دلته ډېر سیاسي بختور خلک راته دي لکه د دا موړی نه واخلې ډاکټر افسری ملک واخلې پیپل پارټۍ والا لاندې راشي د این پی والا متوکل خان واخلې شاپور ته راشي دلته وقار خان اوسیږي په دې علاقه باندې دلته سیاسي چې کم کریم خلک دی هغه په دې علاقه کې اوسیږي د دې زی تقریبا درې کاله وشو د دې زی خدای ما کدل ته ډیر سکولونه دي پرایویټ سکولونه دي سرکاري سکولونه دي کالجونه دي ماشومان دي زمنګ دلته دروسه پورې مطلب دي خلکو ته مونږ مننه زارې مونږه پروټیسټ هم کړه دي راوتی مو خو تروسه پورې زمنګ هیڅ قسم نه چاورېدلې ده البته دلته د امیرمقام غټ کانټیکټس راتي دلته په دې علاقه کې او دا وادي کړي دي خلکو سره چې مونږ به تاسو له روډ دلته جوړو او تاسو زمنګ دي د روډ حالت په خپل ولید په دې علاقه کې ادی خلکو ته مونږ جوړې نه سلې بار بار په ستري دي دي علاقې کم اس کم دا یو ځای خور جوړ کې نور تاسو زمنګ نه غواړو یاره جی پروګرام مو که ته دا روډ دی جی دا چې ولاړې مدا روډ دی دا روډ دی بس تاسو ته روډ وای جو روډ ته وای خو زه خبره کوم کنه میر مقام سره ته دومره ډیر نوم دی ری دومره لوی نوم دی ری دومره په خخه پوزیشن پاتې شوی وزارتونه د سرم ډیر پاتې شوی دی وسم په ثانوي حیثیت باندې لري ثانوي حیثیت دی په دې گورنمنت کې ستا دومره شانگلہ ده په کار ده چې د شانگلې په شان ضلع خوړو وې نه نو بس تاسو توجه دې طرف ته راولم زه چې کله هم شانگلې ته راشم فیسبوک لور کوم د شانگلې د هر کلي نه میسج راشي یاره زموږ مسلې دی راشه وګورئ چې کروڑ د تخکاری جو ټیک د کنخکاری نو زما خیال لري امیر مقام صاحب ته ورسوي چې کار به وکړي مننه جی